ماما بلد وكو دوك فور شيون د خوندونو مزونه د کلی پیښور او په کلی پیښور کې بیا د خوراک او خوراک کې بیا د ترسکون خوراک خبره باندې کې د پیښور خلک په خېټه باندې مړ دي راغلی جنن یکتوت کې تاج محل کباب هاوس ډیر مزیدار کباب خوندور کباب او انتهائی لذیذ کباب دا دی د پیښور مشهور چپلی کباب تاسو ګورئ چې نلی پې د پاسه او مزیدار ګرمو ګرمو غوړو ته انډا نلی کیما او ښکلي خوندورې مسالې په دې کې شامل دي نو تاسو هم راشئ او دا کباب لازمي ټرای کړئ ډېر زبردست ډېر خوندور او د مزونه ډک پېښور چپلی کباب جین زمون اڈر خو شو تیار او مونږ به خپل اڈر ریسیو کوو دا وګورئ جی ډبی کې مزیدار مزیدار راته پرې کوي او ان شاء الله دا به د خپلو ملګرو سره په خوا کې او په څنګ کې وایي د ډېر خوند او مزې سره خورو تاسو هم راشئ او ټرای کړئ د پېښور چپلی کباب چې په ټوله دنیا کې مشهور دی ماما بس ته پیکی کا ملګری را ته پته مدي چې ملګرو ته ګرم ګرم مزیدار مزیدار کباب ور رسوم ولی چې ملګری ډیر په انتظار دی ماما پلیټ ور کو دوک فور شیون Thank you.